یو خبره به ذهن کې اچو لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق چې کم ځای د خدای نافرمانی راځي بیا به د مخلوق تابعداري نه کوو مونځ به نه پرېږدو کور مونځ وکړه کور ولې وکړو جماعت ته مه راځه ولې مه راځه ټیک ده که کوم بیمار هغه دی نه راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځل فرمایلی صحابي ته حکم وکړ چې بانګ یې ووایي وی بانګ نه آواز پس آواز وکړه الا صلوا فی الرحال یا الصلاة فی الرحال کورونو کې مونځ وکړي باران هغې ولې وی چې په خپله جومات کې وکړه چې کوم حاضر و هغې په جومات کې وکړه جمع په جومات کې ختمه نه کړه جومات ته جانده نه واله خو چې کوم خلقو ته تکلیف و په راتلو کې نشو راتلی نو هغې له اجازت ورکړه چې خیر دی خټې دي او باران دی تکلیف دی او جومات چت هم څڅېده هغه چت داسې نه لکه زمونږ د لنټر یا پوخ چت د کجورو څانګې وې هغه به څڅېده لاندې به جومات لون شو نو که یو انسان ته تکلیف او جومات ته نشي راتلی لکه هغه مثال بالکل دی راځي یو انسان بیمار دی ته پته را چې زما دا بیماري که زه ټوخې انټوشې وکړم نو بل ته رسېږي نه دی راځي هغه رخصت دی اجازت دی لیکن چې کم جوړ دی او برابر دی دا ولې منې کې واوره په یو غذا کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم موجود دی صحابه سره دی او کافرو نه یاره وه یاره څک چې کافر مخامخ رالل ډېر خلک وایي جي د مرض د خورېدو خدشه ده نو جومات ته مه راځئ د مرض د خورېدو څه ده خدشه ده مه راځه ما درته وختي وي چې مرض څوک خوري نو چې ته خدای ته رجوع ونه کړې او خدای ته شا کړې نو ښه به کور ته به یې درپسې دردن نه کړي او چې خدای ته دې رجوع کړه نو خورونکي خو الله دې توبه یې ورته وویسته راغلی به دنه خدای ختم کړي نن اوس یونس علیه السلام راغلی تکلیف رب العالمین ختم کړه ایوب علیه السلام راغلی بیماری خدای پاک ختمه کړه بیماری کې پروت و چې کله الله پاک ته رجوع وکړله نو رب العالمین ته بیماری ختمه کړه نو ایمان مضبوط کې محکم کې سړیه داسې کوئ ټول خلک یې په یاره کې اچولی بس داسې دا خلک او ډاکټران یریږي وی مرض ہے پا کور کے کسوک نا جوڑ شو اس پر کیمر کیا خورے منگ غرق نہ کیا ہوئے ہاں پا چوٹے سیکرٹریٹ پا چوٹے شو نوکران ټول په چوټې دي ټول ملک لاک ډاون دی کراچۍ ټوله لاک ډاون ده هلکه ولې مرض دا بیماري ده ولې دا خدای تا په دا کور کې نشي راپرځولی ګوره احتیاط په خپل ځای چې کوم انسان بیمار دی نه دی راځي کم ناجوړی ډاکټر نه دی ډاکټر نه هغه وایي چې ټوخکی ګورې را نه شي خو چې معمولي څوک پرنجو کې انټوشی مه ورده مخکې ورځو کې چا یو لطیفه یا حقیقت دی یو غریب انټوشی وکړه ډاکټر له لاړ چې ډاکټر له لاړ انټوشی وکړه نو هغه ډاکټر ورته ویل ټیسټ پکې کورونا نیچه ته وی ډاکټر صاحب ټیسټ په څو کېږي په 10,000 روپۍ بس هغه مریض د هغه ډاکټر مخکې یو پړش کې او انټوشی وکړه وی ما پړش وکړه ورشه ځان له اوس ټیسټ وکړه که ستا و زما به مې او که ستا نو زما به مې انټوشی مې وکړه دماکه مې درته وکړه چې درغې او ځان له ټیسټونه کوه که ستا راوخت خو زما به مې او که ستا راونخت زما به م نه پرون چې خبره کوله چې لاهور کې یو ډاکټره ده هغه انټوشي باندې لیکلې ده ټوله دنیا هغه ډاکټر ته مطلب ډاکټر انټوشي کوي یا خدای انټوشي خو ټوله دنیا کوي ډاکټر انټوشي کوي ډاکټر انټوشي کیسه چلو شو ځان کې ډاکټر ټوخیږي خو چې اصل نن سبا ډاکټرانو سم چل زده کړی دی اصل رقص سپېمه کې ګوتې وي او انټوشي کې مشر ورته وي هفته چوټي مې درکړه دا کورته مونږ غرق نه کوي ابل چې ته مری معمول دا قصه ټوخیږي یاره جی مری مې ګري ها لس ورځې چوټي شوه زه کور کې نه را نه شي مونږ غرق نه کوي سم چل خلکو سم د ملک دی سم د مسلمانی ده خدای ته رجوع کې صدقې ورکې استغفار ووایې جومات ته راشه خدای ته جړاګانې وکړئ چې خدای بیماري ختمه کړي په کوم طرف روان یې د خدای نه به کوم دی پټېږي کور ته پټېږي هوټل کې به ډوډۍ نه خوري وایي هوټل کې به الې نو کور به خوري او دا جراثیم کور نشته هوټل کې دي دا د هوټل په کرسۍ ناست دي دا بهر نه ناست دا اوس څه خبره ده
سړی عقل لږ پکار دی خدای ته رجوع پکار ده ټیک ته مونږ وایو چې ډاکټر حکومت وقت کم احتیاطي تدابیر ښیي کوه بالکل هغې پوهېږي مونږ نه پوهېږو خو دین به نه پرېږدو جمعې مونځ او د جمع مونځ دا به نه پرېږدو هغې به مختصر یې که زه مختصر به کړو خدای راوستی رانه ولې چې دا مونځ مونږ کوو ګنټه پرې لګي او چې مختصر کو 15-20 منټه لګي نو په 15-20 منټه کې جراثیم وایي زه نه درځم دا سخت مال اوس خنده هم راشي او غصه هم راشي وی مونځ 15 منټه کې او نه 15 منټه کې تا سره لیکل کړي دي شتام چې دی کې زه څه نه وایم او د 15 منټو نه پس به بیا ضرب ته ګورم به در سره خدای الله ته به رجوع کوو مونځ به ځو خپل مونځ به کوو الله ته به لاس اوچتو چې رب العالمین نو نبی علیہ السلام مبارک ته مخامخ دشمن ولاړ دی قرآن شریف کې رب العالمین فرمائی وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ چې ته په دې قوم کې موجود حضور پاک ته الله فرمای او د خلکو ته منځ کې نو څه چل دی وکړي فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ مَعَكَ ګوره جمع دونه قیمتي ده دشمن ولاړ دی حضور پاک نیم قوم دشمن ته مخامخ ودرو وَلْيَأْخُذُوا أَسْلِحَتَهُمْ وسلې والے نیم قوم چې دی هغه پیغمبر علیه السلام سره ودرېده نیم دشمن ته ودرېد نیم نبی علیه السلام سره ودرېده چې د نیمو د پیغمبر علیه السلام سره یو رکعت وکړو د نیمو او حضور پاک دویم رکعت ته پاسېده وکې د دې مسلې ته د صلات خوف وایي چې حضور پاک دویم رکعت ته پاسېده نو دا نیم لاړل دشمن ته ودرېده اوس په منځه کې روان دي د اجازت دی هغه ډله راله نبی علیہ السلام پسې ودرېدله نو رسول الله مبارک خپل دویم رکعت وکړه دې ډلې ته د دې لومبې رکعت شو دوی خو یو وکړه لومبې او د پیغمبر علیه السلام دوه شو حضور پاک سلام وګرځو اوس دا ډله به ځان له خپل منځ پوره کړي هغه ډله به راشي هغې به ځان له خپل منځ پوره کړي یعنې په دې طریقې جمع وکړه خو جمع پرې نه ښوده دشمن ته وایي خدشه ده د بیماره هغه یقیني دشمن مخامخ ولاړ دی او بیا رسول الله مبارک جمع پرې نه ښوده نیم قوم ځان پسې ودرون مې دشمن ته مخامخ ودرو خیر دی جمع کې لاړ راشه پروا نشته خو چې جمع در نه پاتې نه شو موږ به د خدای قهر له دعوت نه ورکوو موږ به د خدای غضب له دعوت نه ورکوو الله په احکاماتو نه منلو کې د خدای غضب راوچتېږي د خدای قهر راوچتېږي الله ته به ژړا کوو صدقه به ورکوو تسبیحات به وایو د جمع مونځ به کوو او د الله نه به سوال کوو چې خدای دا بیماری راوستونکی ته او لرې کوونکی ته او خدای د مسلمان نه دا بیماری لرې کې او په دغه ظالمانو بدبختو کافر ور واچې چې کم کافر د مسلمان خلاف لګیا دي سازشونه